كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا. اس بل دليل راوي دي الله رب العالمين بالتوحيد باندې اذن تغورا انعامات ذکر کیږي په انسانانو باندې په دې ایتونو کې پام انعامات کې یو انعام انت ذکر کړي چې ګور الله رب العالمین تاسو له ژوندۍ در کړي دا د نشنه دی دنیا تر اوس کې ژوندۍ کړي او څلور حالات د انساني ذکر کړي دلته کنتم امواتن مړوي نشتوي فاحیاکم ژوندې درک سم یمیتکم بیا بمړکه سم یحییکم بیا بم الله را ژوندۍ کوي او الله تر ته مزه سلور حالات ذکر کړي کیف تکفرون تاسو سرنګ کفر کوي بالله په الله باندې الله باندې څنګه کفر کوي د دې معنی ابن کثیر کړي ده کیف تعبدون معه غیره سرنګ تاسو د الله نه غیر د بل چا عبادت کوي هغه یا یو الناس عبدو سره ولګو ولی د الله عبادت نه کوي ولی کفر کوي کیف تکفرون سرنګ تاسو کفر کوي بالله په الله باندې چې دا توحید نه مانی دا بندگی نه کوي وکنتم امواتا او حال دار چې تاسو ونشتوي مړوي مانه نشتوي مونږ د دینه مخکې نشتو کنه نو په دنیا کې او انسان چې د خپل پیدایش نه مخکې په شکل د مړې نطفه کې نطفه یو به حرکت شي په هغه شکل فاحیاکم الله تعالی تاسو را ژوند کړي الله دې ژوند درک انسان دې نه جوړ کو غره د ادم نه دی کائنات تر اوسه ثم یمیتکم بیا الله تعالی تاسو مړ کوي ثم یحییکم بیا بم را ژوند کوي بیا بدل باندې بل مرګ بدل باندې راځي په هر چا دا مقرر دی او دا هغه مرګ نه بعد ګوره بیا یو بل ژوندګی ده چې هغه ته قیامت او آخرت ویل کېږي ثم یحییکم بیا الله تاسو را ژوند کوي ثم الیه ترجعون بیا به خاص الله ته تاسو ورګرځول کېږي الله طرف ته ورځي او الله رب العالمین له سره حساب کتاب کوي او دا غید لپاره ګور ځان تیار کړ نو چې کله دغه الله مخې له رواني پیدا کړي مغه ژوند مغه در کړي مرګ هم در باندې هغه راولي بیا دې پیدا کړي څنګه دا عبادت نه کوي ته به غن اخر خلاصيږي څنګه ته خدای مخې له رواني نو ته دا عبادت او بندگی وکړه الله رضا کړه ځان وسوي هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا بل دليل راوي په توحید او په قیامت باندې دیکھ دا اللہ توحید ہم دے و قیامت اثبات ہم دے او دا مخی گوار یو انعامی ذکر کچھ اللہ دے جن در کرے دا دویم انعام دے عام او دا متعلق دے بی ابقاء الانسانی بعد احیائی مخی والا احیاء ذکر کرے چھتا سوی پیدا کرے جن دے در وصور لے ابقاء ذکر کرے چھ جن نا بلکہ پدی دنیا کے ستا سو دا باقی پاتے کے دو دا پارے چھ پا جن کے کم اسباب تا ضرورت ہے الله رب العالمین په دې کائنات کې ستاسو د فائدې لپاره ډیر شی نه پیدا کړی خوراک سکاک موسمونه لباسونه قسمه قسم انعامات دا غینه فائدې اخلي لګیاي هو الذی خاص الله غذات دې خلق لكم چې پیدا کړی ستاسو لپاره لكم من ستاسو د فائدې لپاره لكم من علماء کې انتفاع لكم ستاسو د فائدې لپاره الله پیدا کړی ما اغسزنا فی الارض چې په دې زمکه کې دي جميعا طول الله رب العالمین دا سیزونه ستاسو لپاره پیدا کړ ټول سیزونه چې کوم حلال دي ستاسو لپاره مباح دي او تاسو ته فائدې اخلي ثم استوى فی الله تعالی اراده وکړه الی السماء جوړولو د اسمان ته چې اسمان الله پیدا کړي فسواهن نو برابرې جوړ کړه هغه سبع سماوات او اسمانونه معلومه شو چې زمکه مخکې پیدا کړله او اسمانونه ورستو پیدا کړل الله رب العالمين هو لزمك پیدا کړ بیا اسمانونه پیدا کړ او اسمانونه بعضی خلکو زین له اشکال راځي چې دا قران کریم کې رسو راځي په اخیری پاره کې په سوره النازعات کې الله رب العالمين فرمایي والارض بعد ذلك دحاها او زمك الله رسو د دینه غړولې ده والارض بعد ذلك دحاها
الته ندسی معلومیږي ځکه اسمان یې تمخ کی ذکر کړی دی انتم اشد خلقا ام السماء بناها آیت تاسو ډیر کلک یې په اعتبار د پیدایش باندې او کنا اسمان ډیر کلک او مضبوط دی چې هغه الله پیدا کړی دی او به د اسمان تذکره کړی کړی رسته وي والارض بعد ذلك دحاها او د ازمکه به د دین رسته غوړولې ده دلته نو هیڅ معلومی دی چې اسمان مخ کې د ازمکه رسته بعد ذلك ازمکه سره ویلې او دلته ازمکه مخ کې کړو اسمان یې رسته د دې سم مطلب دی په دې باندې ځان پوی کا دلته د خلق تذکره ده الته د دحو تذکره ده دلته الله وی پیدا مې کړ ازمکه او پزمکه کې سيزونه ستاسو لپاره او بیا مې اسمان پیدا کړو پیدا کړی ازمکه اول ده خو غړولې رسو ده الته د غړولو خبره ده الته الله فرمای چې بیا مې اسمانونه کله پیدا کړو ازمکه مې غړولا والارض بعد ذلك دحاها او ازمکه بیا د دین بعد غړولې او عجیب ده تاسو چرته فلکیات کتابونه وګورئ دا ازمکه نه ده دا ټول جهان دا یو کره ده کره منه ګول ده د ګین په شکل چې څوکم تخکته پرې نه واته څوکم تخکته پرې نه واته چې د دې ازمکه د دې ګین په شان ازمکه ده په ارض باندې مخلوق ګرځي الله رب العالمین بس یو عجیب نظام دی چې دې ټول ازمکه او د کائنات نه دسی یو ته چاپیره کړی دی چې څوک د دینه بر نه شي وتلی ورنه په دې ازمکه کې دومره خطرناک ګیسونه دي چې بر دې باندې کم ته لګېدلی دی کم ته لګېدلی دی هغه ته که چرته لرې شو نو مونږ بیا په دې ازمکه نه شو پاتې مونږ الوزو بړز کوو بیا دا کائنات هم بړز کوي الله رب العالمین دې نه ګیر چاپیره او ته اچولی دی اوس انسانان څه وایي هغه ته چې کم دی هغه تاسو وایئ انګلیش کې تاسو پاتې شته کوم مرګ لري هغه سرور لګیا جی فورس اف ګریویټی وتا وی و د الله رب العالمین دی دنیا نه سی او شه تاو کړه یاره هغه لګی ضرور ختمی یی هغه ته کمزورې کیږي لکه تبخه چرور ختمیږي اخر کې سوریش سینس دانانم دا منیش د دنیا ختمېدو والا ده مؤمنان منی مونږ یې منو د قران پرانا کې وی منی د سینس پرانا کې مونږ مو قیامت برازي خو غوی قیامت نه راځي خو چل بکیږي د دنیا خو یو برز کوي قریب ده وای وګور دې تم دا پتر دنیا به ختمیږي خو غوی خو د قران پرانا کې نه مونږ غوی دې ظاهري سینس آلات ته ګوري دا غشیر ورو ختمیږي لکه چې ختم شبه به د دنیا ختم شي او الله فرمایي دماکی بو شي زلزلې براشي قران کې دسته براشي سوره حج خو دوی وته د قران پرانا کې نه ګوري کم ذات چې دا کائنات پیدا کبیر ته بغدا راکی نو په دې دنیا کې په هر ځای کې خلک ګرځي ها خو بیا هم د دین چې ته پرې نه واته چیرې کا اوس پته نه دا مونږ په کم ځای کې نور خلک په کم ځای کې دیو جن هغه باز منطقین چې کوم دي منطقین فلسفران دا فلسفه چې داسې وهمیان شان نه چا باندې چې منطق او فلسفه ډیر غالب شي نو هغه دغه شي دا وهمي باندې شي ډیر منطقین کېدای شي چې مونږ الټه ګرځو کېدای شي مونږ الټه ګرځو کنه وای دا زما کا کېدای شي دا باندې ګین دا لاندې زه مو به دی ګرځم نو سر مم خطه او دا خپل بم بري مونږ کېدای شي ته داسې مو خو سم ګرځو الحمدلله مونږ خو سي دا ګرځو الحمدلله تاسو کې دې دې څنګه ګرځي ناغې پدی پیکر کې به پری وتی دا ز څنګه ګرځم اوس دا په کم ځای کې روانې مرګ چې پار ځای کې روانې د الله عبادت کوا بندگی کوا ډیر پار شي سوچ هم کوا خو اخی دا الله عظیم قدرت دې چې الله ذکر کړل نظم کې پیدا کړي مخ کې دا غړولې رستو ده الله فرمایي به نو اسمانونه برابر او هو د الله بكل شیء علیم پار سیس باندې پوهې دې الله رب العالمین پارس زبانه پوهه دی علم مسرره وګوره یو داغه دا چې کائنات پیدا کړ او به د کائناتو د ذره ذره علم هغه سره دی دا ډیره د کمال نړۍ خبره ده و ان قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه وس زمکه خو الله رب العالمین پیدا کړل اسمانونه پیدا کړ کائنات نو وس د دې لپاره خو د څوک په کار دی چې د دینه سفیدی خوالي کنه نو وس الله رب العالمین مخکې د مکان تذکره او شوس د مکین تذکره کوي په دې کې مسوک دی راي نو آدم علی السلام خبره شروع کړه انسانان د کوس الله پیدا کوي د دې زمکه کې دا غي سیستم او شروع کیږي لګیا
چې الله رب العالمین آدم علیه السلام پیدا کړ دا غنغه نسل انساني آغاز الله رب العالمین وکړ نو دلته وصل الله رب العالمین دا غي تذکرہ کړ ځکه دا زمکه غچون کې د دې لپاره چې د دې د سیزونونه خلق اوس پیدا والی کړ نو د دې فائدون د اخستو د لپاره الله رب العالمین د توسل د انسانانو د تخلیق تذکرہ کوي چې پاغي کې اولنی انسان دی جناب آدم علیه السلام او داغه لپاره مکمل خلافت او نظام ذکر کوي چې الله فرمایي زما خلیفہ ما مقرر کړل دا د دې لپاره چې هغه علم الاشیاء حاصل کړي دي زمکه چې کوم سيزونه دي علم نو چې علم دی ولا حاصل کنه به ته فائدہ مخسته شي الله ولا به تعلیم ورکړل وإذ قال ربك وقاغو في تشويل مستعرب للملائكة ملائكتا إني جاعل يقنا زجورهم في الأرض قدس مكك خليفة يوفي سلكهم كي هذيك خليفة جورهم زكا دي سر بين نظام منظم أغطى بخلق في سلي رولي أقول في سلي وقالوا دي ملائكة ورتويل أتجعل فيها يا الله آية جوري قدس مكك من أغ مخلوق يفسد فيها چ فسادونه وکي په دې ځمکه کې ويسفك الدماء او توي بويني فسادونه وکي ويني په توي ونحن نسبح من فوقك وبحمدك سعد حمدستانا ونقدس لك او مونږه تا په پاکي باندې یادو پاکي باندې ست تذکرې کو د تعالی رب العالمین ملائکه ته دا خبره کوي او ملائکه بیا یو خپل یو راي ورکي ابیا وت الله خیر کی فرمای قال الله تو فرمایل انی اعلم ما لا تعلمون یقینا زپوی گم پاغه سمانی چتا سپنه کوی گئی دین دا معلومه شی ملائک عالم الغیب ندی علم بكل شی دا ملائک سره نشته ځکه الله وتوی انی اعلم ما لا تعلمون زپوی گم پاغه سچتا سپنه کوی گئی نو چکل اوی علم بكل شی دا وی سره نشته دا عبادت لایق ندی بندگی به واسطه الله کی شریکان د مکه ملائک د الله سره شریکان کړو دا وی عبادت نبی هم کوله او غیته به بنات الله د الله لونه به وي ول عیاذ بالله دا موضوع راځي په مکه سورتون کې د دې رد بن کې ان شاء الله بیا دلته د آدم علیه السلام تذکرہ کوي دا ملائک چې وته وي یا الله آیت جوړه په دې ځمکه کې هغه څوک چې فساد بکی بده کې ویني به توي دې ته څه پاته چې مخلوقات پیدا شله انسانان فسادونه هم کوي ویني به توي دا وی دا خبر دوی ته دوه شیونه معلومه کړه دوه سیزونه یو دا و چې د انسانانو نمخ کې جنات پیدا و کړي دنیا کې ما جنات په فسادونه کول ورانی به کول دوی ځکه دا خبره وکړه چې ګوره قیاس یو کړو پاوی باندې چې دا هم به د یو مخلوق یبه د فسادونه وکړي دا به کلا بل مخلوق به فساد وکړي د ځمکې دریم دا چې ملائکه استنباط وکړل د خلیفۃ لفظنا چې الله رب العالمین فرمایي زه خلیفہ جوړوم نو خلیفہ خو دې د پاره چې خلق ولا فیصله راوړي نو فیصله خو الله راځي چې خلق جګړې ولا انجی کوي دا خلق بل انجی کوي کله ځکه دا خلیفۃ لفظ دی وکړه نو الله تعالی فرمایي چې بس زه خو یې ګم په هغه سمانی تاسو کې نه پوي او بیا ملائک دا خبره کوي ونحن نسبح بحمدک مونږ تسبیح وایو سره د حمد ستانه تسبیح وایي د الله رب العالمین پاکی ویل او په دې کې د الله رب العالمین هغه صفات داخلي کوم چې ځان نسلب کړی دي د عیب او د نقصان او د کمزوري صفاتونه الله د ځان نفي کړی دي مونږ چې تسبیح وایو در سبحان الله الله پاک دی معنا دا الله پاک دی د هر قسم کمزوري نه او د عیبونو نه او د شریکانو نه او د نقصاناتو نه نو مونږ یې الله ستا پاکی وایو بحمدک سره د حمد ستانه حمد کې ټول صفات ثبوتیه دا مراد دی سمره چې د کمال صفاتونه دي دا په حمد کې راګیر دي چې دا مون یا الله تعالی ثابت ولګي ځکه ملائکه سره دا یې را پیدا شوې دا ټکي ځکه ویل چې ته مونږ سکو تایخ بنې شي چې الله رب العالمین بل مخلوق پیدا کړي یا الله مو په پاکي وایو حمد وایو استا ونقدس لك استا تقدیس کولګي ایو ونقدس لك یوم انا دا چې یا دو تعالی رب پاکي باندې یا ځان ساتو د ګنان استاد یې په وجه بل معنا مګی دا حکم معنا چې امام قرطبی رحم الله کړی دا او امام ابن جوزی رحم الله هغه دا
نعظمك ونكبرك نقدس لك معنى ذاك يا الله من فستا تعظيم كو استا كبرياء بيان استا لوي وايو دغرنا علامه قاسمي رحمه الله معنى كده نقدس لك نصفك بما يليق بك من العلو والعزة وننزهك عما لا يليق بك يا الله من خستا صفتنا بيانا وفاق صفات تتالر لايق دي چاقد علو صفات دي وچت واجت دي رچت ذات او دي عزت صفتنا دل ثابت او وننزهك من ستا پاكي بيانا وعما لا يليق بك اغا صفتنا من تا پاك بانو چتا سر لايق ندي يا الله بلا معنى ما الله مقاسم رحمه الله كلي نقدس لك معنى صدق نطهر نفوسنا عن الذنوب لأجلك وقتك كوم الله وقت يا الله من خزان أخبر نفسنا پاك ساتو دو گناوننا ستادا وجهنا جتانا يريبو يا الله نمون گناون نزان سا ملائك گناون الله پاك پیدا کري قال الله تعالى وتو فرمائل إني أعلم يقين زخبو يغم پاك سبان لي لا تعلمون جتاسو پنا پو يغي وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة دوس بل نعمة ذكر كي فإنسانان واني عجيب نعمة مخي قدا نعمة ذكر كي جل رب العالمين ستاسو طلار پیدا كآدم علیه السلام اغي خليفة وغرزا ولو وسوي اغي كي نمونه خود تعليم ولو ورق وعلم آدم الأسماء كلها كم سيزونه چې په هغه وخت کې هغه ته ضرورت و داغه داغه نمونه او فایده وته خوړل چې دا فلانه سیز دی او دغه فایده ده مثلا دا وبد دا چې کله ته تګې شي دا بس کې نو ستاسو تند به ماتي دا خوراک دی دا به خوري په دې به ته مړېږي دا اور دی کم شي چې په خین وګره په دې باندې په خین د تعلیم ولور کم چې ضروری و انسان لپاره کم سيزونه دی وته خوړل وعلم آدم الأسماء أو تعليم ورقل الله تعالى آدم عليه السلام تدنمونو أو فيدو دسيزونو كلها طولو كلها كده كل استغراق عرفي ده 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 نجي كل ما نطول الزرات وتوخو ده نانا ده سنة ده مراد كل ما نده چه سمرا پا آغا زمانا كي آغا تزرورتو انسانان تجي كم سيزون ضرورتي آغا وتوخو ده ده غير نموني وتوخو ده تعليم ولوارك ثم عرضهم بي الله تعالى داسيدون ورولان دي كلا پیش اكلا على الملائكة ملائكة تا دوس الله تعالى ملائكة تا دا آدم علیه السلام عظمت خي دا غي کمال و تخيل اگيا دي دا غور سمر کمال والا دي دي دا پارا چه ملائكة قدر و پیجن نچه دا قدر و علم و پیجن نرست بوتا اللہ حکم کی چه سجده و کرن بیو سجده و تاوکی نچه قدر و نبیجن بیو خون کی دیش اولا لیسا بلسا خبر رانی شکن ورن ملائكة دا اللہ دا حکم نا مخناری چې صوت الله یو غکې خود د تعظیم او تمخ کنه خی چې دا او پیجن دا دمر کمالی انسان نه الله تعالی آدم علیه السلام ته نمونه خود الاسماء خو الاسماء صرف نه نمونه غواره دی سره بلی کی مع الفوائد دا به سره مراد کې سره د فیدون یو ته خو ځکه یو سره چې دی یو سیز نو مو پیجن دا فلانې شه خو په فیدې نه کوي چې دا سره پر استعمالی دی خلق سکت ایو سړی کچا ټوټ پېست خو ټوټ پېست نه لغافو وې دا پیجن وې ور خړلې باندې خونه میراله نه ځي چې ته به خړلې خونه میراله ځي نو ته پته نه یې شي کمال داري چې ته یو سیس نومه مو پیجن نه به پدې پوجي دا استعمالې خلک څه ده پاره او فایده به کیسه ده په فایده خو کوی چې کنا سینې څو نه ټوټ درته وې خو نه دی وجنا دی یو سیس نومه مو پیجن نه په فایده باندې ځان پوی کاو د استعمال طریقې هم زکا کنه د استعمال طریقه باید سړی له نور دی وشي ناغه بیا غلطی کی خطا کیږي باغې نو آدم علیه السلام دې تعلیم ورکو د دې فیدی مو ته ذکر کړل به ملائکه ته ورانان فقال ان الله تعالی فرمای الملائکه تام بیونی مال خبر را کی بیا اسماء هؤلاء پنومونو فیدو د دې سيزونو باندې دې سيزونو نومونو خای او فوائد یو خای شابه ان كنتم صادقين كچرتا تاسو رښتونی اي ان كنتم صادقين ملائک خدي رښتونی ملائک خدرو غنوي او غنون نه پات لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون دا الله دا امر معمولي خلاف هم نه کوي خدرو بلا څنګه و دلته مقصد دا دي ان كنتم صادقين معنا
ان کنتم صائبین فی الرأی دا مانا کتاسو صحیح رائے والائے نو مالا صحیح رائے را کہ شاہ دی سیزن بارک نو قالو سروز دا ملائکو عجز دیتوی دلیل نقلی دا ملائکونا کلچیو نبینا خبر نقل کی گی دیتا دلیل نقلی وی دلتا دلیل نقلی دیتا ملائکونا دلیل نقلی من الملائکہ و اظہار عجزهم او دا ملائکو عجز اظہار دا اللہ مخت قالو دی ملائکو ویلے سبحانکا پاکی دا تالر یا اللہ لا علم لنا نشت دے علم زمم سرا اللہ ما علمتنا مگر دمر علم چکم تامن لرا کڑے دے بس منتفتہ نشت دے ملائک نہیں پتاو تنے لے چیز شیئے دے سبحانکم پاکت یا اللہ سبحانکم انا پاکت من شریک فی العلم دا مانا دا شریک فی العلم نتا پاکی یا اللہ تا صرف علم کی شریکان نشت دے نشت من لرا علم مگر دمرا چکم علم تامن ترا کڑے دے انك انت العليم الحكيم يقين انت يا الله قوي ذات وحكمه والا علم تاسر او دار كار سيز بحكمتهم تقوي وقال يا ادم انبئهم باسمائهم دل توصل الله تعالى ادم عليه السلام تو له وصل شاب خبر تو ورك ملائكه تشابه هو اي كذا شيء تعليم الورك خبر الورك دلتا ملائکۃ اللہ رب العالمین دا خبر ورخی چې دا وګوره د سر علم الاشیاء دی نو د قدر وکړه. قال الله تعالی فرمایلی یا آدم اے آدم انبئهم بلا خبر ورک بیا اسماءهم پنومونو فیدو دی سیزونو باندې تیو تو وای نو هغه ته یاد ولا او تفود فلما انبئهم نو کله چې خبر ورکړه غوی ته بیا اسماءهم پنومونو فیدو دی سیزونو باندې آدم علیہ السلام شروع شو بیان یې وکړ چې دا فلانی سیز دی دی دا فائدہ دا فلانی سیز دی دا فائدہ دی د پر استعمالی. نو قال الله تعالی فرمایل الم اقول لكم ملائکۃ تیوی آیا ما تاسو ته نو ویل انی اعلم یقینا زخقو یگم غیب السماوات والارض پپټو سیزونو د اسمانونو د زمکه باندې اسمانونو ویل چې غیب باندې ورزه پویل واعلم وزقيكم ما باغسماني تبدون چتا سو اخكار کوي وما كنتم تكتمون او غس چتا سو پټوي اخكار پټول باندې ز عالم اغزاد دل رب العالمين. واذ قلنا للملائكه اسجدوا لادم لو ذي مواقع ده بلا مخ واقع ده استخلاف ادم اوس واقع ده سجود ادم عليه الصلاه والسلام دا واقع د سجود آدم علیه السلام په قران کې وزل ذکر ده چې الله رب العالمین حکم کړی ملائکو ته چې آدم علیه السلام ته سجده وکړي. او دلته انعامات ذکر کیږي کنه په انسانانو باندې دا بل نعمت ده په ټولو انسانانو موږ تاسو باندې چې الله موږ ته دا خبر راخی چې ګوره ما تاسو له دومره غټ عزت درکړی اے انسانانو چې تاسو پلار ته به ملائک په سجده باندې کړه ملائکو ته مې ویل شابه ته سجده وکړه. دا سجده د عبادت نه و دا سجده د تعظیم و او د الله په امر باندې شوی د دینه بوستو دا نه مراد کې چې بس ار چاته سجده وځ جایز ده نه زمون دین کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم پابندی لګولې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کچرته د الله نه غیر بل چاته سجده جایز وي نه ما به زنانو ته حکم کړی وي چې خپل خاوندانو ته سجده کوي او سجده حرام ده نو د الله نه غیر بل چاته دیو جن صحابه بد الله نبی ته ویل اے د الله نبی له اجازه راک تاسو ته سجده وکړه زکه د روم او د فارس بادشاہان ته خلک سجده کوي سرونه تخکته کوي تاسو مرتبه خو ډیر اوچته دی نه د الله نه غیر بلی چاته دی د سجده کول حکم نه دی شوی مات زمون په دین کې دا حرام دا تقریبا د عزت د پاره شوی آدم علیه السلام ایا بازی وی په طریقه د انحناء باندې وا بازی مفسرین انحناء معنا دا سره یو طرح کته کله کوم په طریقه د تعظیم چې دا غی کرامې کو وای قلنا او باو کی چې موږ ویلی ول الملائکه ملائکه تو سجدوا لآدم سجده وکي آدم علیه السلام ته بازی وی چې له آدم کې دا لام نه دی تر طرف د پاره دی او اصل کې د سی واف چې دا آدم علیه السلام طرف ته وکي سجده وکي الله ته خود د طرف ته وکي لکه مونږ چې سجده الله ته کوو طرف د کعبه ته کوو وې دا آدم علیه السلام اس یو طرف شو جهت او دا سجده نور الله ته
درسی بعید شان تاویل نه صحیح دار چې د آدم علی السلام ته سجده کړې ده او دا د الله په امر شوی دا د کرام په تور و فسجدون طول ملائکه سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس و نه کړلا ابا انکار یو کړل واستکبر او ځان یې و غنلو سوال دا دی چې ولې ابلیس په ملائکه کې سو اوس الله خو موږ ملائکه ته سجده وکړه چې ابلیس و نه کړو بس حکم متنه دی شوی نا سورت اعراف وګور سورت اعراف کې انت آیت نمبر دے بارا اغین دا معلومی دی جدا حکم دتم شوئے دے ذکر دے موسا پوری پا جنت کی او دا ملائکو پا ما حول کی ملائکو نا ندے گورا سوک چوئی چی بازی خلق کی دا خبر مشہور ہے جدا ابلیس چیو دا ملائکو استازو دی مانی کم دلیل نیشتے مگر جدا ملائکو استازو نا کم کتابی ہوتا گیا لے کم کتابی ہوتا پڑھاو کڑھے دے ملائکو تا چی دے استازو دا ناولے شیو خود دا مرداری راحکار شوی لانه وا الله په امتحان وکد الله رکار کې نشنا حکمتونه او بده قوه کې په امتحان راغله او بده خو بس راحکار ش او بس الله رب العالمین خپل خیر نه نور محروم کړ نو سورت اعراف کې راځي 12 نمبر آیت کې اغین دا معلومی دي چې د تم دا حکم شوی دلته الله فرمای قال ما منعك الا تسجد اذا امرتك او فرمایل ورته الله تعالی ابلیس ته سجدی تمنا کړلې چتا سجده ونه کړل آدم علیه السلام تکل چې ما تا ته امر وکړو ولې تمنا شو پتا باندې سبع عيش چتا سجده ونه کړل وقال هغه ویل انا خير منه زه خود دنه غره ما آدم علیه السلام ډیر متکبر ولې خلقتنی من نار تازه پیدا کړم د اور نه وخلقته من طين او دادې د خټینه پیدا کړې ده دته ویلې کې د الله د امر په مقابل کې قیاسونه ذ الله رسول خبر ماشي به قياسونه نه کې دا د ابلیس کار دی دی وجن علماء وي اول من قاص في مقابله النص فهو ابلیس اول هغه کس چې د نص په مقابل کې قیاس کړي غي ابلیس چې الله رسول خبر راتلی به قیاسونه مکو چې زموږ علماء د څه قیاس کړي په قیاس دا خبره معلومه کړي لری کې قیاس د ځان سره کې دی بیا د الله بندا د ابلیس په خیمه مکو دې ځکه یو طرف ته نص دی د الله حکم دی بل طرف ته د قیاس او رائے ده د رائے واخسته نص پرې خوده گمراه کلم چې دی قران او حديث ته راغې الله او دغه نبی خبر راغ او تا دا پرې خوده او د مولا رائے او د خپل مسلک رائے او د مذهب رائے او د فرقې رائے اخلي او هغه تقلید پتا دونه به ایستيږي چې ته ته حديث او قران پرې دی ته گمراهی ده دا کار خو ابلیس کړی دی چلنا او ته حکم کوي دی پکې خپل عقل او قیاس چلی او رائے پکې چلی دی نه دی کو بیا رائے نه چلی مدې انکار وکړل ابا چې نه کوم از سجدا نعوذ بالله واستكبر او ځان یې لوی وګڼلو ځکه دی اور کې تکبر دی تاسو خیال دی اور نه اور چې څومره ډیری دی چې په برز او دا خطا نه ده دا چې څونه ډیری دی په خکته ځي خکته زور کوي زوع عاجزی ده بده و دا انسان دې خټي او خاورین الله پیدا کړی آدم علیه السلام هغه کې عاجزی ده او دغه تکبر نو دا غته سپک کتل چې زبا ولید ته سجده کوم ځکه الله رب العالمین هغه پیدا کوونه هغه اول چان کړی شو خټه او خمیره شو او تور شو بیا ټکره ته جوړ شو قران کې ورس تراشي ټنګې ده بس او هغه نه بعد پکې بیا الله رب العالمین روح چولې نه دوی ته ځکه سپک کتل چې دا خو ما قتل چې یا الله تا پیدا کړو جوړ دې کو د خټه مزه بوزد سي دک واستک برزان دی یو غنل او دا قانون دی چې کله انسان ځان دی وګڼي یا د ځان ګرل ته دی وګڼل الله یې ذلیل کړي تکبر د الله نه دی وکانه من الکافرین او دیو د کافرانو نه د مخکنه د کافر او کفر دی وخت راه کارش بعضی وکانه په معنا د صار دی صار من الکافرین وګرځیدو د کافرانو نه بدی وخت د الله د حکم نه فرمانی وکړل وقلنا يا ادم اسكن انت وزوجك الجنه اوس دلته بل نعمت ادم عليه الصلاه والسلام الله رب العالمين سره د خپلې بيبي په جنت کې اوسولې او د جنت انعامات او میوه او خوراکونه به کړې دي دیکن د الله رب العالمين خپل حکمت چې یو ځل جنت ته بوتل
بیا د دنه د بی بی پیدا شوی او بی بی ګور د غسی پختینه پیدا شو کګی پختینه هغه پختې چې د زړه ته نږدې ده او دته کوم تکلیف ملاونش د خوب کو آرامې کو چې وکړه خپل یو زنانه د خواته ناس ته چې را پیدا شو ته سوکې او زه خو الله رب العالمین ته نه پیدا ستاره بار راحت یم او ډیر خوشاله شم دی باندې دیو جنا د زنانه چې کوم دی دا وې د کګي پختې نه پیدا دي په طبیعت کې له کوګوالې نه گزاره به سره وي کې کته وجه زی سید کو سید کولې ماته ولې به ماته به کې مره طلاق ورکې بیا دي چې غصه په څو ستاره مزاج مطابق نه سید کې ته ولې گزاره کې کړه گزاره به سره کې ځکه چې دا د کګي پختې نه پیدا دي وقلنا موږ ویلې یا ادم اسكن اي ادم اوسېګا انتت وزوجك الجنه واستاغي استاد ابي بي په جنت کې د دینم سو حوا حوا عليها السلام تو استاد ابي بي په جنت کې اوسې دلته علماء او مساله معلومي دا یاد کړ چې په سکونت کې بي بي د خاوند تابع ده کوم ځای کې چې خاوند اوسې الته وسره خزه اوسې دا نه چې خاوند په خزه بسې ودی خزه و توي چې زکم دې کو سیګم تبع ال تو سیګ نه دا خبره نشته کوم دې چې خاوند وسیګ ال تبع خزه وسی د تو ګور او قلنا يا ادم اسكن انت مونږ ویلې اي ادم وسیګ ته تبع وسیګ و زوجك واستا بيبي وتا سر وسیګ په دې جنت کې د دین علماء معلومه چې کوس سکونت او په وسیدو کې خزه د خاوند تابع ده خاوند د خزه تابع نه ده دا به دا غیتا وی دی الله فرمایل اے ادم اوسه غته او ستابی په جنت کې وکولا او خری دوان امین هاده دی جنت نار غدن پریمانا پریمانا خوراک کو پیغام ارزه کې خوراک کو حيث شئت ما کم زګ چې استاد کو خشی دی کی اشاره ده وسعت المکان ده فرا خزیله جنت ګرز کم زګ چې کو خشی ولا تقرب یو پابندی په لګیدا اوس امتحان جنت کې پابندی نه ني چکه روستو انسان لا چې قیامت نه بعد ورته داخله هغه وخت نه دی نه دلته یو پابندی امتحان کې الله تعالی پادم علیه السلام ولا تقرب او من نزدیکه ها دې شجره تا دی ونیتا کني نزدیش ولې او دا مو خړله فتكونا نشیبتا سدوانا من الظالمین د زیاتی کون کو نه د ځان سره ځان سره به زیاتی او کوي ګور بعضی وی دا یو ونو خاص هغه او تیاده چې دی ونی ته ونی نزدیکه بازی وی دا نوع و نوع مانا دادا دا قسم ونا چی پا کم زیکی ونا بے خوری بازی وی قسم و نوع و او بازی وی یو خاص ونا و صرف یو ونا و اللہ اعلم یا یو خاص ونا و یا یو قسم ونا و چی دا قسم کپا ارزی کتاسو لما خیلی درتلو خونا بے خوری دا اس کم ونا و دا نپا قرآن کشتا نپا سیدیس کشتا اسی علماء پا خپل رای و مفسیری لکر سو کوئی دا دا غنم ونا و بازی خلق وی کانا مولین لبا موردی بابا ادم د غنم دانه و خوړل د جنت نه راووت ندا الله اعلم تاسو وګمانی خبره تفسیری روایت دی اسرایلی روایت کې راغلی دا خبره یو عالم په دې تماکو پر رد کی کتاب لیکلی عرب عالم دی د سیګرټ او دا نشي سيزون استعمالول دا خنه دی نبی آغا ډیر جذبه کې تلې چې ډیر جذبه کې تلې نه وای وې دام د تماکو نه وجد ادم علی السلام ته الله جل جلاله خبره کوي اره کته دې کوم ځای نه خدا خبر را وېستل هغه دون تماکو بدل کې تلې دې کنه په دې رد کې بای سره چې یو نظریه چا جوړ شي په خبره هغه به کې به کله کله ډیر غلو راشي هغه دون مخ کې تلې هغه دا دون مردار بوټي دې چې مرتسي معلومي چې دا ما بوټي چې په جنت کې الله ادم علی السلام ته جوړ وې نه کوي ځکه دې کې ډیر نقصان دې مونږ دې سره په دې خبره تاسو سره دلیل سره چې ته ودا شي دا اسی خبری دی خلق بس یو ونو الله ته پتا او بس الله ته امتحان نه می خور کو دی پړلا تاسو د عین خورا کو کړو ځان سره زیته او بیا رستو فازلهم شیطان شیطان دوک ور کړی دا او وی خو یو باغ سره او په خطا سره چکم دی خورا ته شوی دی به جنت نه راوتل هغه احوال ان شاء الله بیا ذکر کو سبحانك اللهم وبحمدك